السلام علیکم. زه یم ستاسو ورور فیصل افریدي. مونږ ام اس آفیس کورس چالو کړی و. په هغې کې لومبی لیکچر چې کوم و فونټ په بیسک چیز باندې و چې هغې کې مونږ د فونټ سټایل کلر هایلایټ وغیره دا ټول ویلي وو. نو نن زمونږ دویم لیکچر چې کوم دی هغه پیراګراف باندې نو راځئ مونږ سټارټ کوو. پیراګراف کې به لومبی مونږ چې کوم وایو هغه دی بولټس. په بولټس کې ډېر مختلف قسم کې سټایل هم دي او په بولټ کې اکثر مونږ چې کوم د ام سی کیوز پیپر جوړو دغه رنګې هم مونږ په دې باندې جوړلی شو. نو مونږ د ډاټ اخلو او دې کې څه ام سی کیوز ولیکو. مونږ چې تو ته صحیح پته ولګي how many provinces are there in पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान में कितने सूबे हैं. اوس مونږ د اگر ام سی کیوز پرنګ جوړو نو د لپاره مونږ یو بل نشان چې کوم دی سرکل نو هغه واخلو. اوس چې مونږ یو ډاټ کوم یو نشان واخلو هغه چې انټر وهو کنه هغه لاندې په خپل هم دغه ډاټ یا هم دغه نشان لاندې راځي. نو اوس مونږ راخلو سرکل مونږ ام سی کیو جوړو. نو اوس مونږ ولیکو 1 چې څه هم تاسو لیکلی شي پوه شئ څنګه انټر وهئ نو دغه نشان ورسره هم لاندې راځي. همدغه رنګې اوس 4 5 7 نو دا تاسو کتل په خپله چې تاسو انټر کوئ نو دغه نشان به ورسره هم لاندې راځي. اوس دغه رنګې مونږ یو بل ام سی کیوز اخلو. نو اوس بیا به مونږ ډاټ ته ځو بولټس ته به لاړ شو هغه ځای نه به ډاټ واخلو. ډاټ هم واخیستو. اوس یو بل ام سی کیوز مونږ به ولیکو. Who was محمد علي بوګرا. محمد علي بوګرا څوک؟ نو دا یو ام سی کیوز دی. اوس دغه رنګې اکثر به تاسو کتلی چې موږ څه ولیکو هغې نه لاندې دغه سور لکیر راشي. د دې دا هم وي چې دا چې کوم موږ لیکل کړي دا غلط دي او د دې مقصد دا هم نه دی چې دا خامخا به غلط دي. نو د دې مطلب یعنی دا چې کوم دا ډکشنري ده دې کې دا نشته دی. نو دا اکثر چې کم دي که نه دا دلته کوم ورډ کې چې ډکشنري ده هغه کې ایډ کول غواړي. د دې دپاره موږ سرچ کې به ایډ ډکشنري ولیکو یا نور داسې سپیلنګ ګرامر به ولیکو. نو دې کې چې تاسو لاندې راشئ هلته به لیکلی وي ایډ ټو ډکشنري. تاسو به یس ووهئ اوکې نو هغه لکیر به په خپله لاړ شي. یعنې دا اوس زمونږ چې کوم دا ایم ایس ورډ دی په دې کې چې کومه ډکشنري په هغې کې دا ایډ شول. تاسو وکته کرښه لاړه. اوس بیا موږ به بولټس ته ولاړ شو. بولټس کې به بیا سرکل واخلو. اوس پلته موږ ولیکو پرایم منسټر فرست. سیکنډ به موږ ولیکو. تاسو وکتل چې د انټر سره هم دغه نشان چې کم دی دغه په خپله لاندې راشي. انټر موږ څنګه وو د په خپله راشي. نو دارنګه چې هر یو ډاټ یا هر یو نشان تاسو لګوئ او څه فکر ولیکئ هغې نه پس بیا تاسو انټر وهئ نو هغوی په خپله لاندې راځي. که هغه نمبر هم وي که دغه رنګې نشانات وي. اوس دا بل نمبر 2 لیکو منسټر. لا منسټر پارلیمنت منسټر. نو تاسو جواب هم را کولی شئ چې دې کې کم جواب دی. او دا خو ډېر د دوه دي یو عام سوال نه دی خاصان سوال نه دی. تاسو هم کمنټ کې جواب را کولی شئ.
نو اوس تاسو دا وکتل نو دغه رنګ په دې بولټس کې نور هم نشانات دي نو مونږ به یو بل هم نشان ګورو هغه به اوس چې کوو دغه رنګ په بولټس کې به مونږ یو بل نشان راواخلو دې کې به مونږ دا چار ډاټ چې کوم لګېدل دا نشان به راواخلو نو دې کې به مونږ ایم ایس افس ولیکو اوس موږ سره دومره ټیم نشته چې دا هر یو سټایل چې کوم دی بار ولیکو نو دې نه بهتره همدغه ده چې یو بل نشان پکې راواخلو چې تاسو هم پرې پوه شئ چې دغه رنګې دا ټول نشانونه په دې سټایل کې همدغه رنګې استعمالیږي نن سبا زیات ډاکومنټس کې هم دغه رنګې دا بولټ چې کوم دي دا ډېر زیات استعمالیږي نو بولټس کې موږ یو دا نشان هم راواخیستلو نو اوس موږ لیکو MS Word MS Excel یعنی په MS Office کې چې کوم درې شیونه موږ به وایو هغه دغه دي MS Word MS Excel or MS PowerPoint نو تاسو دا وکړه د انټر سره هم دغه نشان لاندې راځي که تاسو هر نشان راواخلئ او هغه انټر وهئ نو دغه به ورسره هم دغه نشان به ورسره هم دغه لاندې راځي نو تاسو دا وکتل مونږ یو څلور پکې استعمال کړ اوس مونږ ټیک استعمالوو نو دې نه بهتره هم دغه ده چې مونږ بر لاړ شو دا جوابونه هم حل کو ورکړي تاسو ته پته صحیح ولګي نو مونږ به اوس دا حل کو مونږ به دې کې اوس ټیک نشان راواخلو چې کوم په هغه کې صحیح جواب وي نو مونږ به هغه ټیک کو ټیک بولټ ته ولاړ شو هغې نه بیا ټیک راواخلو نو تاسو دا وکتل ټیک نشان څنګه ورسره ولګېدلو دغه رنګ موږ د دویم سره لګوو نو دې سره به هم دا ټیک ولګوو نو دغه رنګ به تاسو ورسره هم پوه شوي او په بولټس کې همدغه نشانات تاسو وکتل دغه رنګ دا ټول استعمالیږي نو موږ اوس نمبرز وایو نمبرز کې به لومړی چې موږ نمبرز والو نو دې فارمیټ چې کوم دی هغه به ټول په نمبرز کې وي نو موږ یې MCQs لیکو نو تاسو په صحیح طریقه پوه شئ پروفیټ محمد peace be upon him belonged to dash family یعنی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د کم خاندان سره تعلق ساتلو نو موږ دا اوس تاسو وکتل انټر دباو کړو نو دی پسې به همدو په خپله راځي نو همدغه رنګې نور چې موږ بیا انټر دباو نو دی لاندې هم دغه راتلی شي اوس موږ بولټ ته ځو د MCQs دپاره هماغه سرکل به راواخلو نو دې کې به موږ بس ولیکو MCQs چې څنګه تاسو لیکئ نو هغه په دې لومړی MCQs انسر دی هاشمي انټر دباو نو دا چې کوم بولټس والا دی په خپله راځي تاسو وکتل قریشي مدني مکی نو تاسو هم جواب راکولی شئ کوم یو په دې کې صحیح جواب دی اوس دې پسې موږ لاندې راځو چې انټر څنګه دباو کو نو هغه په دو په خپله راغله تاسو کتئ لږ غوندې کې د ډاټ په یعنې سپیس په ووهئ ډاټ په ختم شي نو هغې نه پس چې بیا انټر تاسو ووهئ نو دو په خپله لاندې راځي نو تاسو وکړئ ډیش taken out so of life bearing मतलब
هغه کوم یو فرشته را مطلب د دې دا چې هغه روح وباسي. تاسو که تین په خپل واپس راغلو نو دی بیا موږ واپس بولډ ته لاړ شو، هلته به موږ بیا دا سرکل راواخلو. نو دې کې به چې کوم د MCQs آنسر یا هغه به ولیکو همدغه رنګې. همدغه رنګې تاسو لومبې MCQs وکتلو، اوس چې بیا انټر ته به وکړو په خپله لاندې بیا راشي. میکایل علیه السلام حضرت اسرائیل علیه السلام. نو دا څلور نامې دي، دی کې هم تاسو هم جواب راکولی شئ چې کوم صحیح جواب دی. تاسو کمنټ کې هم ویلی شئ چې دی کې کوم یو جواب صحیح دی. نو دا تاسو کتل نمبرز کې دا څنګه که اوس موږ لاندې لاړو که نو لږ غوندې کې نو دغه ډاټ په هم راځي ورسره. که موږ بیا دا ډاټ ویران کړلو او ویران کړلو بیا انټر ووالو نو دا 3 نمبر به خپله چالو شي. همدغه رنګې په دې کې نور هم داسې فارمیټ شته د نمبرز والی. د نمبرز نور هم ښه ډېر فارمیټ دي. په هغې کې ABC هم شته دی، د انګلیش 1 2 3 چې وي هغه هم شته دی. اوس موږ انګلیش والا ABC واخته. نو تاسو اوس چې دې کې هېڅ هم لیکلی نو هغې پسې چې موږ اوس نامه هم ولیکو بیا انټر ووهو نو هغې نه بعد به بي راځي ورپسې. تاسو وکتله ما نوم ولیکلو فیصل، هغې انټر مې واله شهزاد، پھر انټر. نو اوس تاسو وکتل فرحان، اوس چې زه بیا انټر ووهم د دې نه پاس به ډي راځي. نو تاسو په دې ورسېدئ نو دې نه بهتره هم دغه ده چې موږ پکې نور داسې راواخلو. نو دې که موږ انګلیش والا چې کوم 1 2 3 دی هغه به وګورو. تاسو کتل 150 مې ولیکلو، انټر والو نو هغې پسې بیا 2 راغو، هغې پسې بیا 3 راغو او بیا ورپسې هم دغه 4 هم راغو. نو تاسو په نمبرز کې هم نور داسې فارمیټ دي د ABC انګلیش 1 2 3 نور چې کوم نور عام 1 2 3 دي همدغه فارمیټ هم شته دی پکې. همدې کې نور داسې ملټیپل یو بل دی ملټیپل چې هغې ته وایي. هغې کې ملټیپل مطلب دغه دی چې په یو فارمیټ کې به تاسو 1 2 3 هم لیکلی شئ، ABC هم لیکلی شئ، نور داسې چې ستاسو کوم یو خوښ نو هغه ورکې لیکلی. نن لپاره دا ډېر و. نو انشاءالله سبا به مونږ وایو ملټیپل فارمیټینګ همدغه رنګ چې کوم دی. نو یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ، دوستانو سره شیر کړئ. السلام علیکم.